سلامونه او احترامات ملګرو، تاسو ته به معلوموي چې په دې دنیا کې داسې هیوادونه شته چې په هغې کې وخت په وخت باندې فوجي کودتاګانې کېږي، مارشللایي نظامونه راځي، نظامونه چپه کېږي، مرکزي حکومت چپه کېږي، خو ولې ادارې بچ کېږي؟ که چېرې موږ د خپل ګاونډي هیواد پاکستان په تاریخ باندې نظر واچولو، نو په دې پاکستان کې څو څو وارې مارشللایي نظامونه راغلي دي. په دې کې څو څو واری جمهوري حکومتونه نسکور شوي دي، ولې ادارې په خپل ځای باندې پاتې شوي دي. د دغې په مقابل کې که چېرې موږ په افغانستان باندې نظر واچوو، نو موږ ته به اندازه وشي چې په افغانستان کې څو څو واری کودتاګانې شوي دي، ولې د دغې کودتاګانو سره سره د بده مرغه ادارې هم ړنګې شوي دي. د دغې کودتاګانو سره یوازې مرکزي حکومتونه له منځه نه دي تللي، بلکې د هیواد د هرې ادارې بنسټ هم د منځه تللی دی. تاریخ دا دی چې کله غازی امان الله خان بادشاه شو، نو څه موده پس حبیب الله کلکاني عرف بچه سقا د غازی امان الله خان حکومت د بهرنو سازشیانو سره په شریکه باندې ړنګ کړ. د دغې نه څه کلونه پس د بچه سقا دولت نادر خان له منځه یووړ. د نادر خان نه پس د هغه زوی ظاهر شاه په تخت کېناستلو. د وخت تیریدو سره د ظاهر شاه د حکومت په خلاف باندې هم کودتا وشوه، چې د ظاهر شاه حکومت ړنګ کړی شو او سردار داود د کابل کنټرول سنبال کو. څه موده پس د هغې سردار داود خان په خلاف باندې هم کودتا وشوه او سوشلیستي نظام په افغانستان باندې نافذ کړی شو. افغانستان ته د سوشلیستي نظام د راتللو سره سم نیابتي جګړه په افغانستان کې پیل شوه. نیابتي جګړو زور واغستلو او د نړۍ د ګوټ ګوټ نه غربي استعماري قوتونو مذهبي خلک راغونډ کو، او په افغانستان کې خپله نیابتي جګړه د شوروي اتحاد په هیله باندې د اتیایمې لسیزې د اخري سره پورې ورسوله. په دغه دوران کې نو مرکزي حکومت ړنګ کړی شو، بلکې د افغانستان ادارې، د افغانستان د هغې وخت ځواکونه د منځه یوړلی شو. د هغې نه پس په افغانستان کې کورنۍ جګړې رامخې ته شوې او تش په نامه مجاهدینو د کابل کنټرول په خپل لاس کې واغوستلو. څه موده پس د هغې مجاهدینو په خلاف باندې طالبان رالو او د هغې تش په نامه حکومت یې نسکور کو، او دغسې طالبانو یو خپل رژیم نافذ کو چې د کال 2001 پورې دوام لرلو. څه موده پس په امریکا کې د 11 سپتمبر پیښه وشوه، او د هغې پیښې سره د نړۍ سیاسي نقشه، بلکې د افغانستان سیاسي نقشه بدله کړې شوه او د طالبانو حکومت ړنګ کړی شو. د طالبانو د حکومت داغې د رژیم د ړنګېدلو نه پس په افغانستان کې یو جمهوري حکومت منځته راغی. کله چې جمهوري حکومت منځته راغی، نو د جمهوري حکومت سره سره عسکر هم جوړ کړی شو، ملي اردو هم جوړه کړی شوه، پولیس هم جوړ کړی شو، او دغې 40 کاله دوام وکړو. خو ولې د بده مرغه د مرکزي دولت د ړنګېدلو سره سم هغه ادارې، هغه عسکر هم د منځه لاړو، د کمو عسکرو په تربیه کولو چې 40 کاله ضایع کړی شي. اخیر په افغانستان کې داسې ولې کیږي؟ په نوره نړۍ کې کودتاګانې کېږي، مارشللایي نظامونه راځي، حکومتونه نسکورېږي، خو ولې ادارې نه نسکورېږي؟ په افغانستان کې دا ولې کېږي؟ نو هم په دې موضوع باندې، هم په دې اړه باندې زما سره نن زمن قدرمن مشر، زمونږ درون پښتون سیاستوال، پښتون ادیب، پښتون مورخ، او د تیر دولت د سرحداتو او د قبایلو چارو ډپټي وزیر، او بیا د هغې نه پس د ایران لپاره د افغانستان لخوا سفیر عبدالغفور لیوال صاحب موجود دی. نن به په دې موضوع باندې مونږه د قدرمن مشر عبدالغفور لیوال صاحب سره مرکه کوو. ډیره ډیره مننه مشره د وخت را کولو. ما ته ستاسو مصروفیت معلوم وو، او د دې دور مصروفیت باوجود هم تاسو ما ته وخت را کوو. زه دا ډیر ویاړ ګڼم، ډیر فخر ګڼم چې تاسو ما غونډه کې یو معمولي سوشل میډیا اکټیویست ته داسې وخت را کوو مصروفیت باوجود. قدرمن مشره، مونږ به مرکې پیل کوو. د دې موضوع نه به پیل کوو چې په افغانستان کې مرکزی دولتونه ولې مضبوط نه جوړیږي، او پرله پسې په افغانستان کې ولې کودتاګانې کیږي، او کودتاګانو سره سره د افغانستان ادارې ولې ړنګیږي، او د دې ادارو د ړنګېدو سره د افغانستان عسکر ولې د منځه ځي. نو که چېرې تاسو موږ ته په دې موضوع باندې تفصیلي خبرې وکړئ ډېره مننه. ډېره زیاته مننه. البته تاسو حساب ونیسو چې په تیرو 100 کلونو کې یا که داسې وشمیرو چې د افغانستان د استقلال له ګټلو نه، یا له انګریزانو له استقلال نه ګټلو نه وروسته دغه سلسله راونښلو چې مرکزي حکومتونه وړلړنګېږي، ځینې عوامل مشترک دي او ځینې عوامل متفاوت. د تیرو 100 کلونو کې مونږ
د خپل ستراتیژیک موقعیت لمخې ځینې عوامل داسې دي چې په ټولو سقوطونو کې ګډ عامل په توګه پیژندلی شو. موږ یو څه شی لرو د ګریټ ګیم د میراث په توګه، او ګریټ ګیم د افغانستان د ستراتیژیک موقعیت په اساس هغه وخت را پیل شو چې انګلستان او روسیې په دې سیمه کې خپل رقابتونه درلودل، او دا د دې سمبول هم هماغه د امیر شېر علي خان یو عکس دی چې د یوه پړانګ یا د زمري او د یوه خرس ترمنځ په ویریدلي حالات کې دی. دغه ګریټ ګیم پای ته نه دی رسیدلی، یوازې اشکال بدل شوي دي. وروسته دا ګریټ ګیم د ساړه جنگ د نړیوال دوم جګړې نه وروسته د شرقي بلاک او غربي بلاک ترمنځ د رقابتونو په جنگ واوښته، او بیا له 9/11 یا د سپتمبر له پیښې نه وروسته ګواکې د ترهګرۍ په ضد د جګړې په شکل واوښته، مګر طرفونه هماغه طرفونه وو هغه د جګړې، او افغانستان د دوی ترمنځ واقع و، د دوی د جګړې ډګر و. او دغه پدیدې له هماغه رئیس تر ننه پورې د افغانستان د حکومتونو په سقوط کې لویه برخه درلوده. البته ځینې نور ګډ عوامل هم شته، مثلا تاریخي فقر، بېوزلي، د افغانستان د خلکو د سیاسي شعور ټیټوالی، محرومیت، ولګه، او د ملي او خدمتګارو حکومتونو عدم موجودیت. په دې منځ کې د ګریټ ګیم په اړه باید یوه خبره بله وکړو چې د لوی لوبې له پیل څخه د افغانستان کې د جګړو او د حکومتونو د سقوط یو لوی عامل هم د افغانستان د تاریخي افغانستان ویشو، چې په دریو مرحلو کې تاسو په دې پوهیږئ چې اول شاه شجاع باندې د تحمیل شوی تړون، او بیا وروسته د امیر محمد یعقوب خان باندې د ګندمک د تپل شوی تړون، او بالاخره په پای کې هم د امیر عبدالرحمن خان باندې د ډیورنډ د کرښې تړون. دا درې واړو د تاریخي افغانستان، د طبیعي افغانستان یوه برخه مهمه خاوره لدینه بیله کړه. د غولس او د ملت نه غوښتل چې دا بیلتون دی او حقیقت په توګه اومني. دولتونو چې هر پالیسی درلوده، د خلکو پالیسی او د خلکو سیاست دا و چې دا یو هیواد، یو قوم، یو خلک. د ملت د دا ډول فکر او د حکومتونو د ځان ساتي او محافظه کار او کنزرویټیو سیاستونو له امله یو ټکر همیشه د ملت او د ځان ساتو حکومتونو په دې خبره هم وو، او هم د انګریزانو په وخت کې او هم بیا وروسته د پاکستان له رامنځته کېدو وروسته، کله چې انګلیس او د هغه ځایناستی پاکستان دې ته متوجه وو چې د ډیورنډ مسله د افغانانو لپاره حساسه ده، دوی د همدې لپاره د ستراتیژیک دپت یا د ستراتیژیک عمق پالیسي یا د فارورډ پالیسي را مخته کړه، او په افغانستان کې لاسوهنې شروع کړې. دا لاسوهنې هم له انګریزانو نه پاکستان ته په میراث پاتې شوې، او دا د تر ننه پورې دوام لري. دې هم د حکومتونو په چپه کولو کې ونډه درلوده. یوه خبره بله هم وه، هغه دا چې تر سړې جګړې وروسته د افغانستان د حکومتونو په خلاف یو بل قوت اضافه شو، او هغه ایدیولوژیک قوت. په پاکستان کې ټول هغه د افغانستان د حکومتونو ضد تنظیمونه چې جوړېدل، دا په اسلامي روحیه جوړېدل، او د افغانستان مرکزي حکومتونه تکفیر کېدل، و دا کافر حکومتونه.
د په افغانستان کې د حزب ډیموکراتیک خلق د کودتا نه وروسته ټول حکومتونه کافر ګڼل کېدل. بیا د تنظیمونو په واکمنۍ کې کله چې دوی خپل منځي شخړې شروع کړې، د طالبانو له خوا هغه حکومت د شر او فساد په نامه یاد شو او سقوط کړای شو. لغه وروسته چې امریکا او ناټو دلته راغلل، دا خو تیار اسلام پالو ته یو لویه بانه په لاس ورغله، او دا یې د کافر حکومتونو په حیث یو ځل بیا سقوط کړل. یعنی وروسته د سړی جګړې نه، حتی د داود خان د کودتا نه وروسته، یو بل قوت چې د افغانستان د مرکزي حکومتونو د سقوط په هغه رواني او سایکالوژیک وارک برخه کې اضافي شو، هغه د ایډیولوژۍ او د عقیدې خبره وه، او دې هم ډېر نقش درلود. اوس یوه خبره چې تاسو پوښتنه کې وه، چې دا پوج او دا اردو او دا ولې ورسره سقوط کېدل، پاکستان او تر هغه مخکې انګلستان او د افغانستان د حکومتونو نور مخالفین همیشه دې ته متوجه وو چې په افغانستان کې یو پیاوړی ملت شته، او دا ملت که مسلح قوه ولري نو افغانستان په یو داسې قوت بدلیږي چې اخر خپلو طبیعي حدودو ته ځان رسوي. د همدې دپاره د دوی دپاره تر ټولو مهم ستراتیژیک دښمن د افغانستان اردو وه، د افغانستان مسلح ملي مسلح قواوې، او د همدې دپاره دا څو ځلې ړنګې شوې او تأسیسات او وسلې لوټ شوې، او افغانستان په دې توګه له خپل تاریخي اردو څخه هم بې برخې شو. نو خبره په دې کې ده چې د ځینې طبیعي جغرافیوي کلتوري او تاریخي عواملو ترڅنګ، هغه بین المللي حادثې چې په دې نړۍ کې راتلې او په سیمه کې راتلې، او په هغو کې افغانستان یو مرکزي نقش درلود د مهم موقعیت په خاطر، دا ټول سره لاس په لاس دا ګڼ عوامل د دې باعث کېدل چې په افغانستان کې مرکزي حکومتونه سقوط وکړي، او هیڅ وخت یو داسې پوز او ملي وسلوال ځواک رامنځته نه شي چې د سیاسي طرفدارۍ ښکار دی نه شي، او یا هم د هغه سره کفري یا ایدولوژیک برخورد داسې ونه شي چې هغه دښمنانو ته د تکفیر وړ نه وي. یو شمېر عوامل چې ما شمارلی شول هغه دا دي. ډېره مننه، ډېره مننه. اوس راځو د ډیورن په کرښه باندې باس کوو. د ډیورن په کرښه باندې مونږه تاریخي بیسونه ډېر کړي دي، او د تیر ما مرکه کړې وه د شان سوار سنگروال صاحب سره ډېره تفصیلي مرکه وه، دا ټول تاریخ بیان کړی، نو مونږ سره تاریخ بیانول اړتیا نشته. د ډیورن په کرښه باندې کوزستانو سره سوال کوم. زاغه سوال زما دا دی چې تاسو به د دلی وی کله چې په پاکستان کې وبخي، په پښتونخوا کې، په پېښور کې، پاکستان ورته مونږ نه وایو، کله چې پېښور کې او په ای پی ایس سکول باندې، په خونځي باندې برید وشو، نو د هغې نه پس د پاکستان فوجي ملټري اسټبلشمنټ، سیاسي اسټبلشمنټ سره ګډ په ګډه باندې په ډیورن، د ډیورن په کرښه باندې ازغن تار تیر کو، او بعضي ملګري، بعضي خلک، تیر حکومت، تیر دولت چې تاسو هم هغې دولت کې وي، او تاسو د قبایلي چارو په وزارت کې وي په یو وخت کې، نو پاغي باندې تاسو دولت خلک توروي، ولس توروي چې دغه دولت موجود او اردي پښتون کې ډیورن په کرخه باندې ازغن تار تیر شو او دی دولت غږ بنکو. یو دا سوال دی. دویم سوال دا دی چې د افغانستان په دې د دې دواړو سوالونو ځوابونه خیل لرم په یو دی باندې بیا راکوي، ځکه ستاسو سره وخت نشته او زه عمران لنډوما. دویم سوال دا دی، زمونږ تیر دولتونه په افغانستان کې مونږ وګورو، ناغي نه چې کله د ډیورن په حق باندې سوال شوی دی چې آیا تاسو د ډیورن په کرخه باندې څه دولتي پالیسي لري، نو هغه مدام دا خبره کوي چې کرخه منل او کرخه نه منل او کرخه د منځه وړل دا د اولسونو کار دی. دا خبرې مونږ پر لپسې د خپل واکمنانو نه اورو چې دا د اولسونو کار دی، نو دولتونه هم اولسونه منتخب کوي،
دولتونه هم ولسونه چې دی مخې ته راوړي، نو بیا دولت ته نه په کار چې د ولس هغه رای ته وګوري، ځکه چې ولسونه خو نه مني، ولسونه خو دواړه طرف ته نه مني. نو زه به حیثیت د کوزي پښتونخوا د لوی افغانستان برخه یې ګڼم، زه د هغې ځای نه زه ډیورنډ کرښه نه منم. زما دا غږ دی افغانانو دولت مشرانو ته دي چې ورسي چې زه یې نه منم، زما رای هغې ته رسېدلې ده. نو بیا داسې کومه پالیسي د افغانستان دولت تیر دولت که روان دولت منګه منو کنه منو، دی ولې دا پولیس باندې اړای چې دا خود ولس کار دی؟ چې کله ته ولس منتخب کړې نو په کار دا ده چې بیا تر ولس رایې مو منې کنه. نو په دې حق لبانې تر اوسه پورې د افغانستان دولت په دولتي توګه باندې ولې چې دی یو مضبوطه پالیسي پلا کړې نه ده؟ مننه کړې دي بو سوال جواب نه دا دواړه مهمې پوښتنې دي. زه غواړم د اول د اغزن تار په ووایم چې تاسو هیله لرم چې دغه خبره باید خپره شي، بالاخره دا خلک باید په دې حقیقت پوه شي. د اغزن تار خبره اول د افغانستان اسلامي جمهوریت نه یوازې دا چې نه ده منلې، بلکې په کلکه رد کړی. په هغه وخت کې زما مرکې او زموږ اعلامي تاسو موندلی شئ چې د دې په دولتي سطحه جدي مداخلې جدي مخالفت کړی، او دا مو د افغانستان د لوی ولس د غوښتنو پر خلاف عمل کړلی دی او مخالفت مو کړی دی. اما ولې دا تیر شو؟ دا ولې تیر شو؟ زه دوه خبرو ته ستاسو پام راړم. اول دا چې پاکستان په هغه وخت کې په ډیر مهارت د ډیورند کرښې دواړه غاړې دومره نارامې کړې وې، دومره نارامې کړې وې د همدې طالبانو په وجود کې، د همدغو طالبانو په وجود کې چې دا اوس واکمنۍ ته رسېدلې، دا سیمې دومره نارامې کړې او د جنگ صحنې وې چې په مکمله توګه په هیڅ ځای کې د دې کرښې امنیتی کنټرول د افغانستان د حکومت په لاس کې نه و. بل خبر دا ده چې کله چې امریکا او ناټو افغانستان ته راغلل، دلته یو درې اړخیز کمیسیون جوړ شو، درې اړخیز امنیتي کمیسیون. د دې درې اړخیز امنیتي کمیسیون غړي امریکا او ناټو، پاکستان او افغانستان. افغانستان هیڅ کله د اغزن تار د غزولو موضوع نه ده منلې. هغه څه چې په دې باندې خبرې شوې په دې درې اړخیز کمیسیون کې، د پاکستان استدلال دا و هغه وخت کې هم چې له افغانستان څخه ټي ټي پي را اوړي او ګواکې تاسو ادعا کوئ چې طالبان داعش او نور له پاکستان څخه را اوړي، نو موږ خو بل رقم دا هغه نه شو کنټرولولی. راځي داسې اغزان تار وغځو چې نه له دې خوا نه ګواکې ترهګر پاکستان نه درشي افغانستان ته، او نه له اخوا نه د پاکستان په ضد ترهګر چې دوی ټي ټي پي به له هغه راشي. دا د دې کمیسیون د دوو اړخونو ترمنځ چې د امریکا او ناټو او پاکستان ترمنځ په دې توافق شوی، خو افغانستان په مخ کې هم دې مخالف، افغانستان دغه خبره ویټو کړې. مګر د پاکستان استدلال د امریکې او د ناټو په وړاندې دا و ګواکې د پاکستان ادعا پر اساس دا موږ یې نه منو، دا بله خبره، د پاکستان د ادعا پر اساس چې دا زموږ خپله خاوره ده او موږ په دې خپله خاوره کې د فنس د غځولو صلاحیت لرو. بنا پر دې دوی دا کار شروع کړ او ناټو د دې مخالفت ونه کړ. په دغه وخت کې چې دا کار وشو، له بده مرغه د افغانستان حکومت له پوځي پلوه دومره توانمندي لا نه درلوده، ځکه چې په دې سیمه کې ټولو کې جګړه وه. او که د افغانستان له حکومت سره دا صلاحیت وای په دې سرحدونو کې زموږ سرحدي قوا بشپړه وای او دلته حاکمه وای او دا د زموږ په لاس کې وای، زه باور لرم چې په نظامی لحاظ هم حتی که دا د جګړې تر بریده شوی وای،
هم افغانستان اجازه نه ورکوله چې دا خطي شي. ګوري د دې یو مثال دا دی چې په هغو سیمو کې چې د افغانستان قطعاتو حضور درلود هلته دا سیم نه دی پرېښودل شوی، جګړه شوې ده، دا هلته خلکو دا موقع پیدا کړی ده چې دا له منځه ویسي. د تورخم دواړو غواړو ته دا کار شوی دی، په ګوشته کې دا کار شوی دی، په ځاځي اریوب کې دا کار شوی دی، د هلمند په ځینو سرحدي یا سرحدي خو موږ نشو ورته ویلی دی، ډیورند کرښې ته څیرمه سیمو کې دا کار شوی دی. نو بنا پر دې د افغانستان حکومت هم مخالف و، د افغانستان خلک هم مخالف و. دلته په هغه وخت کې د امنیتي مسالې نوښت یا ابتکار عمل د له بده مرغه د ناټو په لاس کې و، او ناټو او پاکستان په یو اړخیزه توګه په دې برخه کې یو تفاهم ته رسیدلی وو، او دوی ناټو ته ډاډ ورکړی وو. په دغه وخت کې د افغانستان اردو او د افغانستان نظامي ځواک لا هغه حد ته نه وو چې دغه سیمه تصفیه کړي، اما دا کوشش روانو دا کوشش روانو چې تر پایه پورې له بده مرغه داسې ونه شول. او یو دا چې څنګه حکومتونو باید ولس راپورته کړی او دا جګړه د ولسونو ترمنځ شوی وای، دا کار رښتیا هم نه دی شوی، ځکه چې په هغه وخت کې د افغانستان مجبوریتونه او کمزورۍ زښته ډېرې وې. تاسو په دې پوهېږئ افغانستان په داسې موقعیت کې نه و. دا چې تاسو بلې خبرې ته د بلې پوښتنې جواب ته راځم، د افغانستان ځینې حکومتونو واقعا د ډیورند د کرښې او د افغانستان د بشپړتیا په اړه جفا کړې ده، دا موږ منو. په تېره بیا د پاچا په زمانه کې څو ځلې داسې موقع په لاس ورغلی ده چې دوی دا دعوا کولای شوه، اما هلته له بده مرغه چې شاهي کورنۍ نه غوښتل چې سلطنت له منځه لاړ شي. وبخی تاسو د ظاهر شاه خبره کوئ؟ ظاهر شاه خبره شاه په وخت څو ځلې موقع، یو د بنګلادیش د جوړېدو په وخت کې، یو په 1940 کې، بل ځل د هندوستان او پاکستان د جګړو پر مهال چې پاکستان له سخت فشار لاندې و. په دغو ټولو موقعو کې افغانستان کولای شوای چې یوه بله جبهه پرانیزي، اما دا جبهه یې ځکه پرانه نیستله په هغه وخت کې چې پاچا اول خو مطمئن نه و ډېر چې دی به بریالی شي. افغانستان په هغه وخت کې یو فقیر هېواد و، اما په عین زمان کې فکر کاوه چې که کوزني پښتانه بېرته له افغانستان سره یو ځای شي، روښانه تحصیل کړي او پرمختللي خلک دي، هغوی به سلطنت ته غاړه کښېنه دي، خامخا به جمهوریت غواړي. او دوی جمهوریت نه شو منلی، یعنې د خپل قدرت د ساتلو دپاره دا جفا کړي، بالکل دا خلک مني. اما وروسته له هغه نه حکومتونه ټولو د ډیورانډ مخالفت هم کړی په خپله رسمي پالیسي، په خپله رسمي سیاست، او ولس خو یې کړی دی چې کړی دی. خو دا باید ومنو چې تر سردار محمد داود خان تر جمهوریت وروسته تر ننه پورې له بده مرغه د افغانستان هیڅ حکومت له نظامي پلوه دا توان نه درلوده چې د جګړې اعلان وکړي. او د هغې دلیل دا و چې هم په سړه جګړه کې او هم تش په نامه د تروریزم په ضد په جګړه کې پاکستان وکولای شوای چې د نړۍ له لویو قدرتونو سره ودری، د سیتو او سیاتو د پیمانونو نه رانیولې بیا تر د ترهګرۍ په ضد د جګړې پورې، په دې ټولو کې یو اټومي پاکستان ډېر ځله بااعتباره و د نړیوالو دپاره نسبت پاکستان ته او نسبت افغانستان ته، او ډېره مرسته یې ورکوله. او د افغانستان حکومتونه په داسې داخلي جګړو کې، داسې داخلي کشمکشو کې د همدې دپاره ښکېل کړي وو چې هېڅکله دغه حکومتونه هومره توان پیدا نه کړي چې له پاکستان څخه د خپلې خاورې غوښتنه وکړي. نو دې کې شک نشته چې ځینو حکومتونو جفا کړې ده او ځینو حکومتونو دغه توانمندي نه درلوده، مګر ټولو دا ویلي دي چې دا حکومتونه خو ځي. دا تاسو چې وایئ چې ولې دوی ویل چې دا د ولس کار دی زموږ کار نه دی، د دې منطق دا دی چې دا حکومتونه خو ځي روان دي، که دا ومني که ونه مني، اصلي د دې مالکیت
د دې دواړو غاړو ولس، د دې دواړو غاړو ملت حق دی، او دا به هیڅکله دا کرښه ونه مني. بنا پر دې هر کله چې یو ملي قوي حکومت په افغانستان کې راشي، هغوی به د ډیورنډ د کرښې د ړنګولو او د تاریخي افغانستان د جوړولو هڅه کوي. ډیره ډیره مرانه مشره، نور سوال نه بل حال ارم خو نه کوم، ځکه چې تاسو سره وخت نشته او مصروف یم، ما ته معلومه ده په سفر کې، نو ان شاء الله په را روان وخت کې به په نور موضوعګانو باندې خبرې کوو، او هیله لرم چې دا سی وخت پر راکوي. ډیره ډیره مرانه، ښه سفر ولرئ، ښه وخت ولرئ، کور مو ودان ته خدای په مرانه. ډیر زیات الله پامه، الله پامه. سلامات.